وخت یې موږ صاحب په خپرونه کې ښه راغلاست درته وایو او څه به درنه اورو. ډېره مننه. یو نړۍ وه هغه دمده ته ډالۍ کړله، بیا به ما ته څه وایې؟ څو شعرې دي په دې هیله چې تاسو د پام وړ وګرځي. یو څه مې هېره کړې یو څه پاتې، یو څه مې هېره کړې یو څه پاتې، نظرونه پرېوتې په زړه پاتې. د زغم دیوال مې تر اسمانه جګ کړ، د زغم دیوال مې تر اسمانه جګ کړ، ته هغه غم چې په وره پاتې. غزل در سره شریکوم په دې هیله چې د پام وړ مو وګرځي. له مودو ستړی انتظار نن هم یې، له مودو ستړی انتظار نن هم یې، د بې قرار زړګي قرار نن هم یې. او د کلیوال هلک هماغه کلیواله مینه، د کلیوال هلک هماغه کلیواله مینه، او ته خو د ښار وې او د ښار نن هم یې. او بې خوشحالي به ژوند بدرنګه وي، خو بې خوشحالي به ژوند بدرنګه وي، خو د غم په شکل کې معیار نن هم یې. و هیڅ تغییر نشوې ته نامرده یاره، هیڅ تغییر نشوې ته نامرده یاره، په ملګرتیا کې لکه مار نن هم یې. هیڅ تغییر نشوې ته نامرده یاره، په ملګرتیا کې لکه مار نن هم یو. زما تړلي هیلې تا پسې وې تا پسې دي، زما تړلي هیلې تا پسې وې تا پسې دي، ته وایه ته له ما نظار نن هم یې. ډېره مننه. یو بل غزل ده دا به در سره شریک کوم. له لاسه ور مې کړه په خپل نظر کې، له لاسه ور مې کړه په خپل نظر کې، وګوره بیا نه پیدا کېږي یاره. هغه خفه شوه او خفه پاتې شوه، هغه خفه شوه او خفه پاتې شوه، هر څه چې کړم نه پخلا کېږي یاره. ای ته راغاړې وځه ښایي مړ شم، ای ته راغاړې وځه ښایي مړ شم، هغې ویل چې جدا کېږي یاره. او زمونږ غمي لاس کې سکروټه شي، او زمونږ غمي لاس کې سکروټه شي، او چاته زغال هم طلا کېږي یاره. او غورځنګ به بیا چیرې مین هم نشي، غورځنګ به بیا چیرې مین هم نشي، هغسې بیا نه پیدا کېږي یاره. پوښتنه ده دا نظم درته وایم، دا انجته ته ډالۍ مي چې زمونږ د کلي هغه مسته پیغله، زمونږ د کلي هغه مسته پیغله، د بنګړو شور به یې نغمه کوله، سرو اننګو به یې پړکه کوله، د ځنې خال خو یې بیخي حد و، سپینې سپوږمۍ به یې تماشه کوله. شاعر هغې پسې ټپه کوله، هر ځوان بوډا یې اندېښنه کوله. زمونږ د کلي هغه مسته پیغله چې پوهنتون ته به روانه وه، بس زمانه ورته حیرانه وه، نسب کې سمه د کنانه وه، مستۍ نه ډکه وه هم خانه وه. خو د قسمت چارې دې څه پېښ شول، په یو هلک باندې ماینه شوله، ټوله قصه دلته خرابه شوه، ټوله قصه دلته خرابه شوه. د سیند په غاړه کې بېآبه شوه، چا ویل کافره شوه کذابه شوه، د ثواب کار کې ګناهګاره شوه. د مینې نوم نه یې اوس کرکه کېږي، مینې ته څوک پرېږدي، دا خلک دومره ښه چېرته دي، تیارو کې ژوند دی، سترګې چېرته دي، باڼه چېرته دي. خپل غم کم نه دی او دوی غمونه نور ورکوي، د زړې مینې ورته اوس هم ټول پیغور ورکوي. په یو مکتب کې اوس معلمه تدریس کوي، خو چې خبر د مینې راشي صنف کې داسې وایي مینه د زهرو نوم دی، مینه کول کفر دی، که ځان ژوندی مړ کوئ پرېمانه مینه وکئ. او مینه د بدې بلا نوم دی، مینه د بدې بلا نوم دی، نور پکې څه نه وي ځواني تباه کوي. تدریس صاحب ډېر زیاته مننه. اخر کې دویم ډاکټر صاحب یو غزل وکړه. مشال صاحب په غوښتنه یو غزل در سره شریکوم هیله چې خوښ مو شي. ستړی ماښام دې وي، ستړی ماښام دې وي په لاس کې جام دې وي، ستړی ماښام دې وي په لاس کې جام دې وي، خیر دې مدام دې وي ساقي لږ پام دې وي. یوه قصه دې وي، یوه قصه دې وي خو په مزه دې وي، یوه قصه دې وي خو په مزه دې وي، زما هریسې سترګې ستا میکده دې وي. او څنګ کې یاران دې وي، څنګ کې یاران دې وي، په شړق باران دې وي، ژوند کې ماران دې وي، کاروان روان دې وي. څنګ کې یاران دې وي، په شړق باران دې وي، او ژوند کې ماران دې وي، کاروان روان دې وي. زړه کې ارمان دې وي، زړه کې ارمان دې وي، د ژوند په شان دې وي، زړه کې ارمان دې وي، د ژوند په شان دې وي. انسان
ناکام دی وي سر په اسمان دی وي سرنوشت ګران دی وي سرنوشت ګران دی وي قبول په ځان دی وي سرنوشت ګران دی وي قبول په ځان دی وي ولګه خفګان دی وي انسان دی وي او په غره کې کور دی وي په غره کې کور دی وي لره له شور دی وي په غره کې کور دی وي لره له شور دی وي پروت دی یوې په غېږ کې په زړه کې نور دی وي او د غورځنګ زړه دی وي د غورځنګ زړه دی وي خوبونه مړه دی وي د غورځنګ زړه دی وي خوبونه مړه دی وي ترخې اوبه دی وي د یار په خوله دی وي کجوره جار انګور قربان او بنګ بیخي مبارک کجوره جار انګور قربان او بنګ بیخي مبارک ساقي امام د میکده زه مقتدي مبارک حشمت الله ناڅاپي راتګ باید چې د ناڅاپي راتلو د څه ووایم د ناڅاپي راتلو د څه ووایم لکه روژه کې چې اختر راشي ډاکټر صاحب حشمت الله غورځنګ نه به وروستنی غزل اورو چې وروستی غزل هغه غزل به راته ډالۍ کړي چې کوم غزل دته ډېر زیات خوند ورکوي ډاکټر صاحب ډېره مننه د شاعرانو په اصطلاح وایي چې دا شعرونه چې دي دا د شاعر اولادونو غوندې دي دوی په اولادونو کې فرق نه کوي نو ټول شعرونه ورته یو قسم تقریبا نو یو څو شعرونه دي د شرابي سترګو د زور چې نه وي د شرابي سترګو د زور چې نه وي د یار دیدن ته به نشه کې نه تلې د شرابي سترګو د زور چې نه وي د یار دیدن ته به نشه کې نه تلې په هر یو پوړ کې د زینو غورځېدې په هر یو پوړ کې د زینو غورځېدې یوې خولګۍ پسې به شپه کې نه تر نیمو شپو پورې هغه ګرځېدل توبه توبه تر نیمو شپو پورې هغه ګرځېدل توبه توبه او د ښار په هره میکده ګرځېدل توبه توبه د ټولې ورځې مستی خپل ځای لري د ټولې ورځې مستی خپل ځای لري خو ماښامونو کې نشه ګرځېدل توبه توبه او هغه شیبه د زرکلن عمر ارمان زیږوي هغه شیبه د زرکلن عمر ارمان زیږوي ساقي له تا سره شیبه ګرځېدل توبه توبه او ای ته چې نه دا دنیا ډېره بدرنګه ښکاري ای ته چې نه دا دنیا ډېره بدرنګه ښکاري له تا خفه او بیا غوسه ګرځېدل توبه توبه باراني ورځ د هغې څنګ او نابلده ښار کې باراني ورځ د هغې څنګ او نابلده ښار کې آرام آرام هغه لړزه ګرځېدل توبه توبه او زه یې کافر بللم ځکه یې له زړه وویستم زه یې کافر بللم ځکه یې له زړه وویستم زما په ذهن کې سجده ګرځېدل توبه توبه ډېره مننه دوستانو ډېره زیاته مننه له تاسو څخه له مېلمنو څخه له دوستانو څخه چې راغلي ول له موږ سره یې ښکلی بنډار کې برخه واخیستله تر بیا چې زه نعیم درویش د بل شاعر د بل ملګري خواته ځم تاسو ټول په بخون کې څښتن تعالی سپارم پاتې وختونه مو نیکمرغه